لکسبان تخر اغلاس وایم ټول سړي مشي. بسم الله الرحمن الرحیم. نن موږ تاسو نوې ټاپک شروع کوو چې هغه اٹرل فیبریلیشن دی. اٹرل فیبریلیشن په ټو اریتمیاګانو کې یو کرانیک اریتمیا ده، یو مزمن اریتمیا ده او ډیره معمول اریتمیا ده چې ډیر خلک قربان یخته کیږي. یوازې تقریبا چې کوم ریسرچ شي یونایټیډ سټیټ آف امریکا یا په امریکا کې چې کوم ریسرچ دی، 2 میلیون خلک یوازې په امریکا کې اٹرل فیبریلیشن لري. ورلډ وایډ پیښې بیخي زیاتې دي او د عمر په زیاتېدو سره د دې پیښې چې دی دا زیاتېږي. اٹرل فیبریلیشن موږ تاسو یو د دې اسباب معمولا دا د چش په بیس کې منځته راځي، والر هارت ډیزیز په بیس کې منځته راځي، د هایپرټینسیو هارت ډیزیز په بیس کې منځته راځي، همدارنګه د ریوماتیک هارت ډیزیز په بیس کې منځته راځي، د کارډیومایوپیتی ګانو کې رامنځته کیږي، خصوصا ډایلیټډ کارډیومایوپیتی او هایپرټروپیک کارډیومایوپیتی ګانې، او همدارنګه تایروټاکسیکوسیس کې رامنځته کیږي، په سی او پی ڈی کې رامنځته کیږي، په الکول استعمال څوک چې الکول استعمالي په هغې کې اسکیمک هارت ڈیزیز کې، او همدارنګه کیدای شي چې هېڅ سبب معلوم نه وي چې هغې ته لون اٹرل فیبریلیشن ورته وایي. لون اٹرل فیبریلیشن چې هېڅ کاز او علت یې معلوم نه وي لون، او داسې من ان مور کازس لري. زمونږ دې سره ډیر کار نشته دی، زه تاسو ته صرف دا باید ووایم چې اٹرل فیبریلیشن موږ تاسو کومې کریټریاوې دي په ECG کې څه رامنځته کیږي. هو دوه خبرې نور هم یاده ولوړ دي چې اٹرل فیبریلیشن دوه ډوله موږ کلاسیفایډ کوو. یو د ریټ له نظره دی، د هارت ریټ له نظره دا په دوه ډوله باندې دی. یو ته وایي سلو اٹرل فیبریلیشن او بل ته وایي فاسټ اٹرل فیبریلیشن. کریټ از اصلو نه کم وي، بیټ پر منټ نه، نو دا چې دی سلو اٹرل فیبریلیشن دی. او که چېرته ریټ مور دین 100 بیټ پر منټ وي، دا فاسټ اٹرل فیبریلیشن دی. او د دوام له نظره موږ دا په څلورو، د ډیوریشن له نظره په څلورو کټګوري باندې دا ویشو. اگر که کتابونو کې بدري ډولونو باندې ویشلی دی، یو ته نیو ون سیټ وایي، نیو ون سیټ یا نوی او تازه شروع شوی، نیو ون سیټ اور اکیوټ ورته وایو هارت شکل باندې اٹرل فیبریلیشن. تقریبا دا لیس دین 48 اورز وي. او بل چې دی هغه پیروگزیسمل دی، اٹرل فیبریلیشن دی چې ڈیوریشن نظره مور دین 48 اورز، لیس دین 7 ڈیز، او اتسل ساعتونه زیاتې اورزونه کمی. او بل چې دی هغه پرسسټنٹ اٹرل فیبریلیشن دی، پرسسټنٹ اٹرل فیبریلیشن دی چې دا مور دین 7 ڈیز او لیس دین 1 ایئر. او بل پرمننٹ اٹرل فیبریلیشن دی چې دا مور دین 1 ایئر دی، یو کال نه دوام زیات شي بیا پرمننٹ شي. نو د ډیوریشن نظر موږ دا څلورو کټګوري باندې ویشو چې یو نیو انسرټ دی چې یا اکیوټ چې ډیوریشن یې دا څلور ساعتونو نه کمی، پیروگزیسمل اٹرل فیبریلیشن چې ډیوریشن یې څلور ساعتونو نه زیات او یو هفتینا یا د اورز نه کمی، پرسسټنٹ اٹرل فیبریلیشن هغه دی چې ډیوریشن یې د اورز نه زیات او د یو کال نه کمی، او پرمننٹ اٹرل فیبریلیشن هغه ته وایي چې مور دین 1 ایئر یا یو کال نه زیات دوام کوي. راسو اٹرل فیبریلیشن څنګه منځته راځي؟ اٹرل فیبریلیشن داسې رامنځته کیږي چې دلته په اٹریا کی دا اسینوٹ دے، اسینوٹ خو نارمل فائرنگ کئی، او دا اے وی نوٹ دے، او دین الاندی چی دے اس بنڈل شروع کی گی او بے بنڈل برانچ شروع کی گی. دل تا اکٹاپک محراقو نئی، اکٹاپک محراقو نئی پوزیناتو کی دا فائرنگ کئی، اکٹاپک محراقو نئی دا ہم فائرنگ کئی، مثلا دا اکٹاپک محراقو نئی دا ہم فائرنگ کئی، دا ہم سیلی تولیدائی. خو پام دی ایکټاپک محراقونو کې دلته ری انټری سرکټونه مې، ری انټری سرکټ سیلر راځي
په مای کې ری انټر کیږي ملټیپل ری انټر سرکټي پارٹریا کې دلته پارٹریا کې یا په اوزیناتو کې ملټیپل یا بشمیر یا متعدد ملټیپل اکټوپک محراقونه اکټوپک فوکس یا فوسی وي او په دې کې چې د ری انټری سرکټونه ری انټری سرکټ او دا ری انټری سرکټ سیلی د کې ری انټری کیږي تولیدیږي او راځي ای وی نوټ ته او د ای وی نوټ څخه سیلی لاندې ښکته کیږي البته په مختلفو انټروالونو باندې خو دا څومره سیلی تولیدي څومره سیلی د دې سیلو شمیر د 350 نه والا تر شپږ سوه پورې سیلی تولیدیږي در شپږ سوه پورې امپلز وي چې اټریا ډیپولرایز کوي د درې نیم سوه والا تر شپږ سوه پورې امپلز وي یعنی معنا دا ده چې د درې نیم سوه نه شپږ سوه پورې دا اټریا چې دا ډیپولرایز کیږي دا څه کیږي دا سیلی تولیدیږي نو ایوینوټ خو ټولو سیلو ته ځواب نشي ویلی درې نیم سوه نه تر شپږ سوه پورې سیلی راځي ایوینوټ یې ټولو ته ځواب نشي ویلی بلکې ایوینوټ یو یو سیلی ته په مختلف انټرولونو باندې ځواب وایي یو یو سیلی ته په مختلف انټرولونو باندې ځواب وایي نو دا دینه معلومیږي چې یو طرف ته د اټریا ریټ ډېر زیات دی درې نیم سوه نه شپږ سوه پورې درې سوه نه شپږ سوه پورې ریټ زیات دی ای سی جی مشین کین ناټ ڈرا پی ویب پی ویب نشي رسمولی ای سی جی مشین پی ویب نشي رسمولی دا خو موږ تاسو یو چې نارمل سټرپ دی دا څه دی یو نارمل سټرپ دی خو کچا کله چې اټرل فیبریلیشن وي اټریل فیبریلیشن کې دا چې ریټ ډېر زیات دی درې نیم سوه نه شپږ سوه پورې ریټ دی اټریل ریټ دی نو دلته ای سی جی مشین دا ریټ نشي رسمولی دا پی ویب نشي رسمولی نو موږ تاسو ته به اول دا چې نو پی ویب اولینی کرایټریا به د اټریل فیبریلیشن دا چې نو پی ویب پی ویب به په ای سی جی کې نه وي اوله کرایټریا دا ده چې نو پی ویب پی ویب به په ای سی جی کې موجوده نه وي دویمه کرایټریا دا ده چې پی ویب خو نشته دی خو ای وی نوټ مختلفو سیلو ته په مختلفو انټروالونو باندې ځواب وایي نو وینټریکل به ډیپ پولرایز کیږي خو په مختلفو انټروالونو باندې چې په مختلفو تقریبا وینټریکولر ریټ دی کې ګور اټریل ریټ پکې سوته رسیده دا اټریل ریټ دی کنه درې نیم سو نه شپږ سو پورې وینټریکولر ریټ به سوته رسیږي وینټریکولر ریټ به پکې سل تر یو سلو اتیا پورې رسیږي مانا دا ده چې سل نه تر یو سل اتیا پورې سیلی لاندې وینټریکل تخکته کیدای شي دا نورې سیلی څه کیږي ټولې بلاک کیږي خو دا سل نه تر یو سل اتیا پورې سیلی چې وینټریکل تخکته کیږي دا په مختلف انټروالونو باندې وریبل انټروالز مختلف انټروالونو باندې نو دلته چې انټروال مختلف راځي آر آر انټروال به څنګه وي مختلف بي ایرېګولر بي نو دلته موږ تاسو ګورو کې وارث بي ټي بي خو پی بنئی او آر آر انٹروال بسنگ گئی دا با اے ریگولر بھی دیر اس پی ویب اس دیر اس پی یعنی پی ویب کم پی ویب شتا پی ویب نشتا کنا پی ویب خوش شتا ہو گوری آر آر ترمنز پاسے لے سنگ دی غیر منظمی دی اے ریگولر دی دوائی مکرٹریا دادا چی ایرېګولر او ایرېګولر آر آر انټروال په دې کې دوه کرایټریا دا دي چې یو نو پی ویب او بلا ایرېګولر پی آر آر انټروال یو خبره بلم دا چې کله کله دا ریټ خو موږ ویلې اټریل ریټ کې سوته رسیږي له درې نیم سوه نه شپږ سوه پورې رسیږي اټریل ریټ نو دې ته فیبریلیشن اوسیلیشن ورته وایي یا فیبریلیټری اوسیلیشن هغه ډېر چې ډېر زیات وي فیبریلیټری اوسیلیشن دغه پی ویب داسې کله رسمیږي لکه د ایف ویب په شکل باندې ایف ویب هغې ته وایي هغه څه وایي ایف ویب داسې وایي داسې موږ تاسو ته دغه راځي دا به ورپسې څه وي ټي دا داسې دا پی ویب داسې رسمیږي چې دې ته بیا پی ویب نه شو ویلې دې ته بیا څه وایي دې ته بیا ایف ویب وایي یا فیبریلیټری اوسیلیشن ورته وای دا درې کرایټریا شو په اف ویب دا پی ویب دا سیرس میږي لکه دا فیبریلیشن په شان باندې
دا فیبرلیټری دا فیبرلیټری اوسیلیشن وي. دا ریټ ډیر زیات دی سی جی مشین د پی وی په شکل شي رسمولې, بلکې دا سی رسمي لکه د ایف وی په شان دي. ته ایف وی بوي دلته وګ تاسو شکل ګورو, تاسو دویم لیټ ته لاړ شئ. دلته تاسو کوم پی وی ګوري او د ار ار ترمنځ فاصلې څنګه دي؟ غیر منظمې دي. دا موږ ته سره ښایي اټریل فیبرلیشن دا اټریل فیبرلیشن دی. بل ارتمیا چې موږ تاسو وایو هغه اټریل فلټر ده. اټریل فلټر دا ارتمیا دا ډیره کامن نه ده لکه څنګه چې اټریل فیبرلیشن کامن دی. او اټریل فلټر په اټریل فلټر کې دومره ای چې دلته یو اکټاپک محراقي دا هم د انټری میکانیزم په اساس رامنځته کیږي. دلته یو اکټاپک محراقي چې دا اکټاپک محراق یا فوکس چیرته ای, دا اکټاپک محراق په رایټ اٹریم کی رایټ اٹریم کی ګوري. دلته چې دی ایس ای نوټ دی کنه, خو دا رایټ اٹریم دی. همدلته یو اکټاپک محراق هم شته. ای وی نوډم ایس ای نوډم سیلی تولیدی اکټاپک محراق هم سیلی تولیدی. دلته سیل خدا سے دا ری انټری سرکټ پام دی اکټاپک محراق کده. دا سیلی سی کی ری انټری کی ری انټری کیږي بیا بیا داخليږي. خو دل تریټ سومړی دل تریټ اټریل ریټ بیا هغه مرزيات نه تقریبا دل 250 نه تر 350 یا 300 پورې سیږي. آ واو 250 نه اټریل ریټ 250 نه تر 350 پورې ریټه سیدلې شي په اټریل فلټر کې. دلته سیلیج ایوینوټ ترازی ایوینوټ دلته هم ځینو سیلو ته اجازه ورکړي چې تیر شي او ځینو سیلو ته اجازه نه ورکړي چې تیر شي. نو په همدې وجه دی کې بلاک رامنځته کیږي. ټو ون بلاک او فور ون بلاک پورې. ټو ون بلاک او فور ون بلاک څه معنا؟ دوه پی په ځای یو کیو آر ایس, څلور پی یو کیو آر ایس, درې پی یو کیو آر ایس. معنی هر درې م بلاک کیږي سیلا, هر څلور م بلاک کیږي, هر دوه مسئله څه کیږي؟ دا بلاک کیږي. نو دلته په منظم شکل باندې سیلی لاندې پرېږدي په منظم شکل. وینټریکل ته سیلی په منظم شکل ایوی نوټ پرېږدي. هغه سیلی لکه اټریا په اټریل فیبرلیشن کې شو لکه چلته په غیر منظم شکل پرېښودلې, دلته په منظم شکل پرېږدي. که بلاک ټو ون بلاک کی ګوره, دلته دلته به ګور داسې ښه دا د ټي او د پیم ترمنځ ډېر فرق نه کوي. ګلا سي دي کې دلته کوم تاسو وګورم تقریبا داسې وایي چار آر انټروال تقریبا ایکوال دي سره. خو دلته ټي مور ټي ویب دن بخنه غواړم مور پی ویب دن کیو آر ایس کمپلیکس. پی ویب زیت دی نسبت چی شته؟ کیو آر ایس کمپلیکس ته. مثلا دلته 3 پی ویبز دی 1 کیو آر ایس, دلته 4 پی ویبز دی 1 کیو آر ایس, دلته 4 پی ویبز دی 1 کیو آر ایس, دلته 4 پی ویبز دی 1 کیو آر ایس کمپلیکس. او دلته دا پی ویب چی دین پی ویب دا داسې شکل اختیاری ای سی جی ته داسې شکل ورکړي لکه ساتوت اپیرنس د اړې د غاخونو په شان باندې. ساتوت اپیرنس د اړې د غاخونو په شان منظر ورکړي. او ریتم پکې څنګه ای؟ البته وینټریکولر دا پکې ریګولر وي. او ریټ پکې موږ مخکې ویل چې اټریل ریټ پکې تقریبا 250 پورې سي. دلته موږ تاسو دې شکل کې ګورو, دلته ګورو چې ګورئ ریټ 250 ته رسیږي. اټریل ریټ پکې ریګولر وي, وینټریکولر کنډکشن پکې ټو ون بلاک پورې. دلته هتا وي چې 81 بلاک پورې لا کې دي شي. کتاب کې 41 بلاک پورې هم وي. 81 بلاک معنی دا چې ته پی وی یو کیو آر ایس او ساتو ته پیرنسی. ساتو د شکل کې وګورئ, پاش شکل وګورئ, پاش شکل دلته پیشته او آر آر ترمنځ فاصلې غیر منظم دي. او په لاندې شکل کې تاسو وګورئ پی څنګه دي, د آر آر ترمنځ فاصلې منظم دي او پی ویب څنګه دي دی کوم لګي غیر منظم. خدا د شکل یې غلط شوی دی یا په دې شکل کې څه مسله راغلي؟ په ریګولر وي
خو صرف تاسو ساتو د پیرینس وګورئ دلته دلته یو بل سټیپ وګورئ دې شکل کې تاسو ګوري آر آر ترمنځ فاصله څنګه دي منظم دي کنه او تاسو پی پی اپ وګورئ داسې شکل اختیار کړی لکه د آرې د غاښونو په شان باندې راځو ملټی فوکل لیټرل ټیک کارډیا تا نیکسټ هغه شي دی هغه څه دی ملټی فوکل ارٹریل ٹیکی کارڈیا ایم اے ٹی ملٹی فوکل ارٹریل ٹیکی کارڈیا یا ایم اے ٹی ایم اے ٹی سے تو ملٹی فوکل ارٹریل ٹیکی کارڈیا دلتا ریٹ سل نوالا تر یو سلو اویا پور رسی دیشی بیٹ پر منٹ او دلتم ارٹریل ریٹ دی زیادت وی ارٹریل ریٹ سے بھی زیادت وی مختلف محراقوں نہیں اپ ٹو تھری ایکٹاپک محراق اپ ٹو تھری ایکٹاپک فوکس تقریباً تر دریو پورے ایکٹاپک محراقوں پہ وزینات کی رحمت سکے گی داخو اسے نوٹ دیں یا ایکٹاپک محراق دلتی مس یو دلتی یو دلتی علاوہ اسے نوٹ سکھا دری سلور پوری ایکٹاپک محراقوں نور پہ وزینات کی موجودی خو آگئی فائرنگ ڈیر ادا صرف ایکٹاپک محراق دے انٹری سرکٹ نہ دے دلتا دا فائرنگ کئی ذیل تولی دئی ایونوٹ ترازی ایوینوٹ دی ته مختلفو انٹرولو باندې جواب وای مختلف انٹرولو باندې جواب وای خوره ډیر زیات نه دی لکه د اٹرل فیبریلیشن په شان باندې چیرې ټل ډیر زیات او ای سی جی ماشين نشو ریکارډ کوله صرف فرق بچی فرق بدای چې کدی ټاپک محراق نه منشا غس ده کم کمی سیلی کم امپلس دی ټاپک محراق نه منشا غس دي او زینات دی ډیفلرستر کړی دا یو رقم شکل ولرنی چې کدی ایسنوډ نه منشا غست یو بیل ډول شکل ولري کدی یک ټاپک محراق نه منشا غست یو بیل شکل ولري او کدی نه غست یو بیل شکل نو معنا دا ده چې دلته با ډیفرنٹ پی ویب کنفیګوریشن د پی شکلونه به څنګه ای دا به مختلفی ما یو سی جی خست دلته نه سره مثالې سبا ان شاء الله راوړم پی ویب مختلف شکلونه ولري دا پی ویب دا د کیو آر اس دا د ټی ویب دا پی ویب دا د کیو آر اس او دا د ټی ویب دا پی ویب دا کیو آر اس دا ټی ویب دا پی ویب دا د کیو آر اس او دا ټی ویب اوس دلته وګورئ تاسو پرس کې چې آر آر ترمنځ فاصله څنګه دي غیر منظمې دي تاسو پرس کې چې غیر منظمې دي دلته به درته یو غیر منظم ورس مکه مچې دا پکې اور بلد شي تاسو ګوري د آر آر ترمنځ فاصله څنګه ای غیر منظمي خو پی پیغان څنګه دي دا پی دا رقم شکل لري دا پی دا سه شکل لري دا پی دا سه شکل لري دا پی دا رقم شکل لري ډیفرنٹ پی ویب کنفیګوریشن ته څه شنه پیژني دوه کریټریا و نه پیژني یو ایرېګولر ایرېګولر هډ ریتم ایرېګولر هډ ریتم او بلې څه شنه پیژنو ډیفرنٹ پی ویب کنفیګوریشن پی ویب پی ویب مختلف شکلونه ولري تاسو دلته پدې سي جي کې ګورئ راسي دې سي جي ګور مونږ تاسو آر آر ترمنځ فاصله څنګه دي دا دویم لیډو ګورئ دویم لیډ کې آر آر ترمنځ فاصله څنګه دي ایریګولر دی کنه ایریګولر شاوس اوس تاسو په دې ادا وګور دا پی ویب څنګه ده دا سین اس پی ده کنه دا بل څنګه ده دا بل څنګه ده دلته څنګه ده پی ویب یو شان دي که مختلف دي دا مختلف شکل لري دا چې د آر آر ترمنځ فاصله غیر منظم یو پی ویب مختلف شکل لري د تمنګ سوې ملټی فوکل ارټریل ټیکی کارډیا ملټی فوکل ارټریل ټیکی کارډیا کومه تاسو راشو جنکشنل ریدم ته جنکشن ته جنکشنل ریدم دا څه دی جنکشن لکه ایوی نوډل ریدم چې ورته وای کومه تاسو پرس کوچ دا یو ارټریم دی ډبل ارټریم دی او دا چې دی یو ارټریکل دی دا بل وینټریکل دی او دلته موږ تاسو پی وی د ایوینوډ ګورو دا خو ایس ان اوډ دی دا ایس ان اوډ دی دا چې دا ایوینوډ ایوینوډ د سسپندل شیپ شکل لري ایوینوډ
نارمل خو نا ملری دم خدا چې سین اسره دم دی چې سین ورو نسله تولیدیږي وزینا ډیپولرایز کوي او بیا راځي ای وینوټ ته دل دلګه سلو کیږي او بیلان دی وینټریکل ته ځي وینټریکل ډیپولرایز کوي او داغه د وجه کې وارث رسميږي دا خو نارمل خبره وا خو وس ایک ټاپک جنکشنل ریدم څنګه ای جنکشنل ریدم څنګه ای جنکشنل ریدم داسي چې مونږه کیو دا ای وینوټ په درې برخو باندې ویشو ای وینوټ هاز 3 پارټس ای وینوټ درې برخې لري څو برخې لري دلته دا تاسو پر کښې دا ای وینوټ به راویسه دلته مېر ته رسمه کړه څو برخې لري درې برخې لري دا به مختلف رنګونو ته رسموم مثلا دا یو رنګ شوم دا لاندې برخه شوه او دا چې ده دا متوسطه برخه شوه او دا چې ده دا پورته برخه شوه څو برخې لري اولې برخه دې برخې ته وایي سوپرا نوډل د نوډ پورتنۍ برخه ده دې ته وایي میډل برخه یا نوډل برخه او دې ته وایي انفرا نوډل انفرا نوډل اوس خبره دا ده که چرته منشا د کوم ځای روالي سوپرا نوډل برخه نه ایک ټاپک محراق یا ایک ټاپک فوکس په سوپرا نوډل برخه کې او دا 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 ایک ټاپک فایرنګ یا امپلس دا د سوپرا نوډل برخه نه منشا والی نو تاسو پوهیږئ چې سوپرا نوډل برخه نه منشا والی اول به وزینا ډیپولرایز کوي او بیا به ډیپولرایز کوي به تعینات نو تاسو پوهیږئ چې دلته چې وزینا ډیپولرایز کوي دا به د کوم طرف نه ډیپولرایز کوي ریټروګراډ شکل باندې ریټرګراډ شکل باندې نو اول بچی راځي پی وی به راځي که نه خو پی وی به څنګه وي سرچپه به وي پی وی به څنګه وي سرچپه به وي بیا به راځي بیرته به بیا راښکته کیږي او بوتانات به ډیپولرایز کوي بیا به چې رسمیږي کی وارث به رسمیږي دا د کی وارث د ټیشو دا که چېرته پی وی نیګیټیو راغلی وه مخکې راغلی وه د کی وارث نه منفي وه دا به مونږ ویو چې دا خو جنکشن ریدم دی خو ایک ټاپک محراق په سوپرا نوډل برخه کې دی یعنی معنا دا چې د نوډ په پورتنۍ برخه کې دی که چرته داسې وه چې پی ویب نه وه او کی وارث رسم شوی و او نارمل ریدم نور که چرته پی ویب نه وه نو مونږ به ویو چې دا د څه شي نه منشا اخیستې ده میډل برخې نه ځکه چې پروپاګیشن د د دې سیالي چې دی وزیناتو او بوتیناتو په همزمان شکل صورت نیسي میډل برخ نه چې منشا واخلي نو پروپاګیشن آف امپلز د اټریا ان وینټریکلز دا سلمنټانیسلی یا کنکومیټنټلی یو ځای سره صورت نیسي یو ځای هلته وزینات ډیپولرای شي دلته بوتینات ډیپولرای شي هله دواړو ته خپره شي وزینات هم ډیپولرای شي بوتینات هم ډیپولرای شي تاسو پوهیږئ چې د وزیناتو ډیپولرایزیشن دې وخت کې د بوتیناتو په ډیپولرایزیشن کې ورکیږي کله چې د اوزیناتو ډیپولرایزیشن د ویټریکل په ډیپولرایزیشن کې ورک شي دلته پی وی رسمیږي نه رسمیږي دلته به چی رسم شي یوازې کی وارث به رسم شي نو دلته به مونږ څه وایو دا جنکشن ریدم دی خو ایک ټاپ ایک امپلس کوم ځای نه منشا اخیستې ده دا د ایوینوډ د میډل برخه نه منشا اخیستې ده او که چرته د انفرا نوډل وي د نوډ د ښکتنۍ برخې نه سیالي منشا اخیستې وي د نوډ د ښکتنۍ برخې نه سیالي منشا اخیستې وي نو اول به بوتینات ډیپولرایز کیږي او بیا به وروسته څه کیږي ریټروګراډ شکل باندې به پورته خیږي نو دلته به چې دغه رسمیږي داسې به رسمیږي اول به کی وارث رسمیږي او بیا به شاته ورپسې چی رسمیږي دلته به ورپسې پی وی رسمیږي چپه اوس به دوه درې ای ایف دی لیډون دپاره دغې دپاره ډېر ښه دی نو دلته به پی وی رسمیږي آفټر کی وارث کمپلیکس د کی وارث کمپلیکس نه به شاته رسمیږي او سرچپه به وي سر جسټ آفټر جسټ آفټر دا څنګه چې کی وارث ختمیږي دی پسې به شی راځي پی وی به راځي چې د ټي سره فرق وشي جسټ آفټر ټي وی خو د ایس ټي سیګمنټ که نه ټي وی خو داسې چې دلته مونږ اول ایس ټي سیګمنټ رسمیږي بیا ټین ورژن راځي داسې دا پی وی به صحیح جسټ آفټر کی وارث کمپلیکس صرف د کی وارث شاته دلته به پی وی رسمیږي او دا پی وی به څنګه سرچپه وي د دې دا معنا دا چې سیلي
د ای وی نوټ د انفرانوډل برخې څخه څه کړی دی؟ منشا اغستې اوریجین اغستې دی. اول یې بوتنات ډیپولر کړی دي، بیا وروسته چیرته جګه شوې ده؟ اوزینات ته. موږ تاسو دوه ریتمیاګانې نن وایو، یو ته وینټریکولر ټکی کارډیا وایي، وینټریکولر ټکی کارډیا، او بل وینټریکولر فیبریلیشن دی. اول به موږ تاسو وینټریکولر ټکی کارډیا وایو. وینټریکولر ټکی کارډیا موږ تاسو یو دا چې ډیفینیشن یې کوو چې وینټریکولر ټکی کارډیا څه ته وایي، او بیا ټایپس وایو، او بیا وروسته پسې کرایټیریا ګار یې وایو. ډیفینیشن داسې دی، تھیورز موږ تاسو وی پی سی ویلیو، وینټریکولر پری میچور کنټراکشن. وی پی سی څه ویلیو کنه؟ ویلی مو وینټریکولر پری میچور بیوټ کې دا خبر یاد وساتي، که چېرته یو نارمل یو اب نارمل بیوټ وو دته بابا جیمینی وایي. ګوري تاسو په دې سی جی کې ګوري، تاسو ګوري یو نارمل کیوارس یو پری میچور دی، یو نارمل کیوارس یو پری میچور، یو نارمل کیوارس یو پری میچور ګوري کنه. دوی منټ کې ګوري نارمل کیوارس پری میچور، نارمل پری میچور، نارمل پری میچور، یو نارمل کیوارس یو چې دی پری میچور کیوارس یو نارمل وی، او بل چې پری میچور دی ته موږ څه وایو؟ وینټریکولر بایجیمینی. دې ته موږ څه وایو؟ وینټریکولر بایجیمینی. که چېرته تاسو موږ تاسو ولیدل چې دوه نارمل یو اب نارمل وي، ګوري دا دوه نارمل دي یو اب نارمل، دوه نارمل یو پری میچور، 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 دې ته ترایجیمینی وایي. دې ته څه وایي؟ ترایجیمینی. که چېرته په همدې حساب باندې درې نارمل څلورمې چې دی اب نارمل وی پی سی وا، دې ته بیا کوادریجیمینی وایي. او که چېرته څلور نارمل پنځمې دې ته پینټاجیمینی وایي. او که چېرته دوه دانې دوه دانې وی پی سی سر په سر رالې، دوه وی پی سی سر پر سر رالې، ګوري دوه وی پی سی سر په سر رالې شاهد، که چېرته دوه وی پی سی سر په سر رالې دې ته وینټریکولر کوپلیټ ورته وایي. کوپلیټ کوپلیټ ورته وایي. دې څه وایي؟ او کوپلیټ دی کنه. اوس کوپلیټ دلته ګورې تاسو دوه دانې سر په سر رالې، دې ته کوپلیټ وایي. او که چېرته یوه نارمل یو نارمل راله بایجیمینی، که دوه نارمل یو نارمل راله ترایجیمینی، که درې نارمل یو نارمل راله کوادریجیمینی، که څلور نارمل پنځم یو نارمل وا پینټاجیمینی، او که چېرته دوه وی پی سی سر په سر رالې کوپلیټ. اوس به دې خبرې ته موږ تاسو غوږ کېدو چې یو مسله تاسو زه بلم ویم، دا تاسو لپاره ضروري ده. هغه دا چې هغې ته وایي آر انټی فینامینا. ویټی نه مخکې دا خبرې لګې پاتې ځکه مې درته وکړې. آر انټی فینامینا، آر انټی فینامینا، آر انټی فینامینا څه ته وایي؟ دا خطرناک حالت دی. یو بایجیمینی وینټریکولر ټک کارډیا ته ډېر ځي بایجیمینی، او یو آر انټی فینامینا والا چې دی دا ناروغ چې ډېر ځي وینټریکولر ټک کارډیا ته ځي. آر انټی څه ته وایي؟ نارملی خو موږ تاسو دا وایو چې دا پی ده او دا کی وارث دی، او دا ټی ویب ده او دا بل پی ده او دا کی وارث دی، او دا چې دی ټی ویب ده. صحیح ده، دا خبره ده کنه. که چېرته وینټریکولر پری میچور بیټ د دې ټی د پاسه راغی، داسې راغی پی خو نه وي کنه، دا خو نارمل، دا خو یو دا پی لري، دا چې پی ویب لري کنه، دا دلته باید چیر سم شي ټی رسم شي کنه، بې خوا کې وارث دلته ټی نه رسمېږي. په همدې ځای باندې شیر الله وی پی سی رالله، دې ته بیا څه وایي؟ آر انټی فینامینا. آر انټی فینامینا څه ته وایي؟ کله چې نیکسټ وینټریکولر پری میچور کنټراکشن یا پری میچور بیټ د نشکم کې وارث رسمیږي، هغه د مخکینی کې وارث د ټیپ د پاسه راشي. ګوري دلته به ټی رسم شوی وي، بیا پری میچور بیټ راغلی وای کنه، دلته ټی رسم نه شو، د ټی د پاسه چی رالله؟ کې وارث رالله. او دا کومه کې وارث ده؟ پری میچور ده. دی وی وی پی سی ته څه وایي؟ دې ته وایي آر انټی فینامینا، چې آر د ټی د پاسه رسم شوی دی، آر د ټی د پاسه رسم شوی دی، د ټی د پاسه راغلی دی. دا خطرناک شکل د وینټریکولر پری میچور بیټ دی. یو بایجیمینی، یو بایجیمینی او یو آر انټی فینامینا، دا دواړه چې دي دا څنګه دي؟
دا خطرناک ځکه دا چیشته زی ویټی ته زی دل ته تاسو ته یو څو خبرې وکم یو وی پی سی والی مهمه ده او وی پی سی به موږ ته داوی کوم که وی پی سی ته داوی نه کېدی کې خطر د چی دی دا نیکسټ زی ویټی ته که ویټی ته داوی نه کوم دا سی وی وی ونٹریکولر فیبریلیشن ته وی اف ته او که وی اف ته داوی نشي اسیسټول او ډیت مړی نه که وی پی سی ته داوی نه کوم ناروغ چیشته دی ونٹریکولر ټیکارډیا ته که ونٹریکولر ټیکارډیا ته داوی نه کوم ونٹریکولر فیبریلیشن ته ځي او که ونٹریکولر فیبریلیشن ته داوی نه کوم اسیسټول او تینا چه مستر ځي مړی نه او دا هم په ډیر وخت نه په دی خو کې په دی خو کې ارجنټلی کار غواړي ویټی څه ته وسوي اوس نور کار خلاص او سخت حالت خلاص اوس راځو اسانه خبره ده که چرته په یو سی جی کې درې او یا له درېو نه زیات وی پی سی سر په سر راشي دې ته ویټی وایي ویټی څه ته وایي که چرته درې او یا له درېو څخه زیات وی پی سیز دا سر په سر راشي دې ته موږ څه وایو ویټی وایو ویټی څه معنی کله چې درې او یا له درېو څخه زیات وینٹریکولر پریمچور کنٹرکشن نراشی دی تاسو وای وی پی سی ورته وای وی پی سی کچر تدری او یا لدریو څخه زیات وینٹریکولر پریمچور کنٹرکشن نه منس تراشی دی تا وی پی سی وای وی پی سی باندې پښ وای کنه ها دی تا وی ٹی وای کچر تدری او یا لدریو څخه زیات مسلسل وینٹریکولر پریمچور بیٹونا منس تراشی دی تا منګه وی ٹی وایو ویټی منګاو تاسو یو د ډیوریشن له نظر کلاسیفایډ کوو او یو د شکل له نظر یو د مورفولوژي له نظر دوه ډول کلاسیفیکیشن د دې کوو یو د شکل له نظر دا او یو د ډیوریشن د ډیوریشن له نظر کټ د ډیوریشن مور دین 30 سکندو دیر سکندو نه زیات اوا دته وی سستند ویټی دته وی سستند ویټی او که لیس دین 30 سیکنډ وا دې ته څه وایي نن سسټینډ وی ټی که دیر سیکنډو نه دوام زیات وو سسټینډ ده که دیر سیکنډو نه دوام کم وو نن سسټینډ ده هاو مورفولوژي له نظره په دوه ډوله ده یو ته مونومورفیک وایي او بل ته پالیمورفیک وایي یو مونومورفیک ده مونومورفیک دی ته وایي چې په یو لیټ کې ټول کې وارث یو رقم شکل ولري مونومورفیک دی ته وایي چې یو یک ټاپیک محراق نه منشا والی په وینټیکل کې یو یک ټاپیک محراق نه منشا والی او پولیمورفیک دی ته وایي چې د مختلف یک ټاپیک محراقونه منشا والی نو چې مختلف یک ټاپیک محراقونه منشا اخلي کې وارث به مختلف وي او که یو یک ټاپیک محراق نه منشا واخلي نو هغه به سي کې وارث به سیمیلر یو شان شکل به ولري دا اوس تاسو وګورئ دا مونومورفیک ویټی ده کې وارث پکې وای ډي نو ټي وی نو پی وی پی وی پکې نه معلومیږي ټي پکې نه یي کې وارث سټي سیګمنٹ پکې نه معلومیږي تاسو پکې سټي سیګمنٹ کتلې شي پی وی درته ښکاری پکې او کې وارث څنګه وای ډي کنه یي وای ډي کې وارث وګورئ دلته په دې لټ کې ټول کې وارث یو شان شکل لري کنه لري په دې لټ کې ټول کې وارث یو شان شکل لري کنه په دې لټ کې ټول یو شان دي کنه په یو یو لیټ کې ټول کې وارث څنګه یو شان شکل لري دې ته پم دې خاطر څه وي مونومورفیک او دا سسټینډ په دې چې د ټولې سی جی کښته ده مکمل سی جی کښته دې ته څه وي مونومورفیک او پولیمورفیک دا پولیمورفیک الټریکل ټیکارډیا ده اوس کې وارث یو شان دي که مختلف دي او ریډ په دې کې تقریبا د دونیم سو او یو سل اتیا دوه سوه دوه نیم سو شاوخوا ته رسیږي ګریډ پکې زیات وي ویټی ګورخه ویټی کی تعریف کې معنی خبر لګیا یاد وتله چې درې وی پی سی زیات درې وی پی سی څخه زیات په ای سی جی کې منځ سره شي او ریټ پکې سل نه زیات وي دا خبره پکې شرط ده ګوردا ورته اضافه کوي چې ریټ پکې ریټ پکې سل څخه سي زیات به وي که چرته درې او یا له درې څخه زیات وینټریکولر پریمچور بیټونه په سی جی کې مان سره شي او ریټ سلو نه زیات وي بیا ورته ویټي وي چې ریټ سلو نه کمی بیا نه ده ګوره ها دا به کې شرط دی هاو نو وینټریکولر فیبریلیشن دا ډیر یو رپیډ ریټ دی درې نیم سو نه تر پنځه سو پورې وینټریکولر ریټ رسیږي وینټریکولر ریټ په دې کې درې نیم سو نه تر پنځه سو ته شپږ سو پورې رسیږي او په دې کې نو پی وی نو ایس ٹی سیگمنٹ او ٹی وی ابھی چیمپی کی نہیں اور کیوارے سے مختلف شکل لری بزر شیپ لری
ګډ ورډ شکل لري، ګډ ورډ شکل لري. نو تاسو به سو ګورئ چې بيخي تاسو نشي دا کولای. دا چې تاسو ګورئ دا وینټریکولر فیبریلیشن دی. دا چې دی وی اف یا وینټریکولر فیبریلیشن دی. نو دا غزه ده چې تاسو په ځی وخت کې عاجل ڈی فیبریلیٹر نه استفاده کوئ، ڈی شاک وار کوئ مریض ته، هغه هم 200 تر 300 جوله. که ڈی شاک هم ور نه کړه نارو در نه مړ کیږي. که چېرته بیا نو دې وخت کې مداخله ونه کړه که نه بیا سیسټول ته سپین خط کیږي. دا هغه خط دی نو چې کیسه نوره خلاصېدو والا ده. دلته به سی پی آر کوئ بیا، کمپریسونه، چست کمپریشن پلس انجکشن اډرینالین، چست کمپریشن پلس اډرینالین.